او بعد آقای نروست و زمان این پیس برادی او کو اسم لیخار که تقریر کیو وی چی زمان انسپیکتر سے بیزتی او کرنا دا خود او سب بوری چرتم ندیشی خود انسپیکتر سے با زدورتو و نرتو بیو ایمانداری و چی آقا تیر کار تپوسو کو که دیشی دا آقا پیس نور شک راگلی که دیشی دا آقا پیس نور شک راگلی چی ارک که دیشی دیده چی کم دا گور نمیندا اسلحا چی کم دا مویسر شوی دا آقا ورکلی شوی دا او پاک گورنمنٹ پاگا وصلی پا وجبانی دی نور نور وصلی لیگی و سمگلین کری که دیش داغا پی داغا شکرا دی و داغی پا وجود آغا ایم پی ایسی ابرادی او پا اسمبلی خال کی بیت تقریر کری او بیت زمان آغا مشاران چکم وزیر علا سیب دی ایم پی ایم این ایگان سای باندی اگوی تا وقت نیو دی دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرام کتن کو یوزن بیتا استاد کو ملکرو پا دی کنخواہ حساب نیز پیشہ بانی جی تاو سلا راکم ویڈیو پا نظر بانی را دی نو پا دی بانی یو سو خبری کول غارو تاو سمون سر ہو سی او پیس سلا بان پتاو سو بانی درے سالو رو دی مخ کی سی سی پی او سیب دا پولیس چکم افسر دے آغا دا پولیس دیپارٹمنٹ افسران راغون کل یو میٹنگ یو کو چکمی توری شیشی دی یا کم دا چا سر داسی لکا غیر قانونی اسلحائی یا قانونی اسلحائی و داغی با مکمل تحقیقات تکر لیشی او داغی نروستو دی بیا غوی پری خبر لیشی یو ددری زوران دی چی پاغی باندی یو دیر نر دیر زرور او دیر طاقتور چی داغ جذبی تا مونگ سلام کو عباد وزیر سیبا چی دا باجور ایم پی ایس سیبا گاڑی دی اشاره ورکلا چی آغا سر اکم اسلحا واکم گنرانو پاغو باندی با شک راگلی د شک په بنا باندې د هغوی نه صرف دا تپوس وکړو د کاټ تپوس دې وکړو او د هغې نه پس هغه وته چې زموږ سره تاڼې ته لاړ شئ تحقیق دپاره ایم پی ایس صاحب ولیږېده او وکړ یې باد وزیر صاحب هغه یې سسپینډ کړو معطل یې کړو ښه خیران په دې باندې ما چې اے ایم پی ایس صاحب تا له خو هم دې خلکو عوامو ووټ درکړې ته خو هم دې عوامو جوړ کړې ته څه د ګورنمنټ ملازم خو نه یې کہتے ہو سرکاری ملازمی اور پولیس ڈپارٹمنٹ چی 24 گھنٹے دہشت گردی سے راخت کرے ہر ٹیم داغا پسر بانے کا پنتر لے رہے ہر ٹیم آگا تو گولے تا مخامخ والا دے اور تا کوششہ کی ناس پا بند گاڑی کی ناس دے اور آگا باوردے کی دے اور ستا سر جے کم گنر دے داغا نہ صرف آگا دا کار تا پوس کی داغا دوم رد صدا تا ورکائی اور زبیہ دے پولیس ڈپارٹمنٹ چے کم افسران دی دوی تواما چه دا پیسلا خود عمران خان سیب وار چه امیر و غریب با پیو لین کی ولاری نن چه تاسو نشوی کولی ولی یو انسپیکٹر غریب چه کم دے دا آغا بے سسپینڈ کولی چه تاسو دا خپل حکم تامین نشوی کولی دا سے دیر زما پولیس والا غریبانا چه کم دی آغا اکثر پا دی وجبانی دا دی دنیا نرخصت چی صرف ساوستاسو دا غبلت کلاسا ساسو غبلت پاگئی کی دارے چی دلتے کی قانون ناپس گئی او بے پخپل خبر بارے ٹنگی دے نشے زما دا پولیس سپاہی نوالا کر دے اسی سپی پورے دا سائبان 24 گھنٹے پر ڈیوٹے باندی دی خپل بچی پریخی دی خپل مائن دی خوائن دی پریخی دی او دی عوام پا خدمت کی لگیا دے او تاسو لے دا برنا اڈر ور پے چی دا کارو پے او چی کل اپوی ساو دا حکم تعمیلو کی نو دا غیر غیری انجام سشی معطل ولی سو جدا دا کم قانون دے زما اس سپی سے بہو زما انسپیکٹر زما سب انسپیکٹر ایس آئی سپائی حوالدار 24 گھنٹے کپن پسر تڑی دا مخوگان سر مقابلی کیو دا غلو سر مقابلی کیو سسن کیو او زما دا پولیس ڈپارٹمنٹ چی کم افسران دی چی پا جمی کی ہیٹرو تناستی او پا گرمی کی ایسی تناستی صرف تخلی بیان کی او بے صرف تا خپل خلی بیان چلے اغن نشی پورا کولے ولی سی بستا سر دمر قانون نشتا سی سی پی یو سی بستا سر دمر قانون نشتا او جے سر نو نو ولی اخر پس سو جبان تا کلی ڈپارٹمنٹ را ونداو تا ولی افسران را ونداو او بے راگی نہ پستا اے باد وزیر سی بو پکما خوشالے کی تا کل کم دغه ورکو تے تا معطل کو کدا ایم پی ایس اف دے دم ددی عوام کو ووٹ پانی دغه ترسی دل سڑی دی پدی وجہ بانی
زبان معاشره کی د پولیس نه یره نشتا ابو ته پته را چې زمای پی ایس موجود دی زمای مینه سے موجود دی زمای پولیس ڈپارٹمنٹ غټ افسران زما سره دی که زهر سکو خپل سر کو اخیر ولی دا کم قانون دی عمران خان سے خپل تک بار بار را خبر کړو دا کم مدینه ریاست دی چې دا ما او تان را ول سو پیرا ولی زما د غریب بچې کما معمولی غلط رواني دا غل پر قانون شتا دی ام پی ای پر نشتا دی یو ناظم د پر قانون نشتا چې ناظما صاحبان لار سی او واته پتاونو کې خبرې تاو کې رواني په کچرو کې ګرځي په دارتونو کې ګرځي هغه ته پته را چې زما ام پی ای شتا او دی ام پی ای بیا غړ غړ پولیس ډپارټمنټ افسران شتا زما چې سمرا پولیس ډپارټمنټ مزدوران دي نوکران دي مجبور دي لاچار دي د سره وځي د خپلې ورګې د وځي د دې عوامو د حفاظت ته وځي زما د خور مور پردا وای ساتي زما د بچی خیال پولیس ډپارټمنټ ساتي او به زما د پولیس ډپارټمنټ لګي چې کم غټ افسران دي هغه زما دغه سي تکړه تکړه ایماندار ایماندار انسپکټر اس پی ګارد ایس آئی سپاہی هغه په هر کې څو کیسه سپېږي आखिर सस्ता कम काम है सी सी पी ओ से खास करता तकवास को चिंता नशवा कवड़ी उड़ी दी पुलिस डिपार्टमेंट माने दा कार का उड़ी दी अफसरान रा गोंडा वल उड़ी दी इंस्पेक्टर रा गोंडा वल मीटिंग ने उड़ी जोड़ा नन तकड़ा शा औ दगे दगला दगी एम पी ए से बला मुतूर जवाब वर का के ते पता उलगी के पुलिस डिपार्टमेंट सुमरा जोर दे के पुलिस अफसरान सुमरा जोर दे मलगुरु जात ना वाड़मा بیان میډیر په جذبات کې وکړو که څه غلطی را نشي وي راغیم بخنه غواړم او زه سره د خپل کیمرامین محمد نیسب نه اجازه غواړم په الله مسپارم خوشاله اوسې خاله آباد اوسې وسلام.